د الجن مبارکه سوره چې د قران عظیم شان دوه اویاومه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده اته ویشت مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی ده. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. ای پیغمبره ووایه ما ته وحی را لیږل شوې ده چې د پیریانو یوې ډلې په غور سره قرآن ته غوږ کیښود، بیا یې له بیرته ستنېدو وروسته خپل قوم ته وویل موږ خورا یو ډیر عجیب قرآن اورېدلی دی چې د سمې لارې لوري ته لارښوونه کوي، له دې کبله موږ پر هغه باندې ایمان راوړی دی او اوس به موږ هیڅکله له خپل پروردګار سره څوک شریک نه کړو. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. او دا چې زموږ د پروردګار شان ډیر لوړ او پورته دی، هغه څوک میرمن یا زوی نه دی نیولی. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. او دا چې زموږ ناپوهان د الله په باب ډیرې د حق پر خلاف خبرې کوي. وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. او دا چې مونږ ګڼلې وه چې انسان او پیری هیڅکله د خدای په باب دروغ نشي ویلی. وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. او دا چې له انسانانو څخه ځینو کسانو له پیریانو څخه د ځینو کسانو پناه غوښتله، په دې ډول هغوی د پیریانو غرور لا نور هم زیات کړ. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. او دا چې انسانانو هم هماغه ګمان وکړ لکه چې ستاسې ګمان و چې الله به کوم پیغمبر راونه لیږي. وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا. او دا چې موږ د آسمان پلټنه وکړه نو ومولیدل چې هغه له پیرهدارانو څخه ډک دی او د اور غورځوونکو ستورو باران کیږي. وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَصَدًا. او دا چې پخوا موږ د خبرونو د اورېدلو لپاره په آسمان کې د ناستې ځای موندلو، خو اوس چې څوک په پټه په غلا د اورېدلو هڅه کوي هغه د ځان لپاره په څارو ځای کې یو اور غورځوونکی ستوری موجود مومي. وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا. او دا چې موږ په دې نه پوهېدلو چې آیا د ځمکې له اوسېدونکو سره د کوم ناوړه چلند کېدلو اراده کړی شوې ده یا د هغو پروردګار هغو ته د سمې لارې ښودل غواړي. وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ كُنَّا طرائق قددا. او دا چې له موږ نه ځینې خلک صالحان دي او ځینې له دې نه پرته، موږ په بېلابېلو ډولونو کې ویشل شوي یو. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. او دا چې موږ انګېرله چې نه په ځمکه کې موږ الله بې وسې کولای شو او نه په تیښته ماتې ورکولای شو. وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَى آمَنَّا بِهِ فَمَنْ يُؤْمِنْ بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا. او دا چې کله موږ د قرآن لارښوونه واورېدله نو موږ ورباندې ایمان راوړ، نو هر څوک چې په خپل پروردګار باندې ایمان راوړي له هغه سره به د څه حق تلفۍ یا ظلم ویره نه وي. وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّا
القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. او دا چې لمکت خزینی مسلمانان یعنی د الله مرمنون کی دی او زینی لا حق نه منحرف نو چا چې اسلام یعنی د امر منلو چلن غوره کړ هغوی د ژغورنې لاره ولټوله. واما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. او کوم کسان چې لا حق نه منحرف دی هغوی د دوزخ د سون مواد ګرځیدونکي دي. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. اي پیغمبر هو يا مات دا وحي شوي دا چه که خلق پسو بات سر پرسما لارت للي وای نو موږ به هغوی خو اوبو سره خړوبه کړي وو تر څو چې په دې نعمت سره هغوی وازمایو. او څوک چې د خپل پروردګار د ذکر نه مخ واړوي نو د هغه پروردګار به هغه په سخت عذاب کې اخته کړي. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. او دا هم وحی شوی ده چې جماعتونه د الله لپاره دي نو له دې کبله په هغو کې له الله سره کوم بل څوک مه بلئ. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. او دا چې کله چې د الله بنده د هغه د عبادت لپاره ودرېده نو خلک پر هغه باندې د ور لوېدلو لپاره چمتو شول. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. أي پیغمبر وای چې زه خو خپل پروردگار بلم او له هغه سره هیڅ څوک نه شریکوم. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. وای زه تاسو ته نه د څه زیان رسولو واک لرم نه د څه ښېګڼې. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. وما ده الله لمؤاخذة څخه هیڅ څوک نشي ژغورلی او نه زه د هغې له لمنې څخه پرته کوم د پناه ځای موندلی شم. إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. زما مسؤوليات لدي پرته بل څه نه دی چې د الله وینا او د هغه پیغامونه ورسوم. او هر څوک چې د الله او د هغه پیغمبر خبره ونه مني د هغه لپاره د دوزخ اور دی او دغه راز خلک به په هغه کې د تل لپاره اوسیږي. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. دوی بل خپل دغه چلن نه راوان نه وړي تر دې پورې چې کله چې هغه څه وویني چې له دوی سره یې وعده کیږي نو دوی ته به څرګنده شي چې د چا ملاتړ کمزوری دی او د چا د ډلې شمیر لږ دی. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. وز نپوهیږم چې د کوم شیانې عذاب وعده چې له تاسو سره کیږي هغه نږدې ده او که زما پروردګار د هغې لپاره کومه اوږده موده ټاکي. عالم الغیب فلا یظهر علی غیبه احدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. هغه په غیبو عالم دی په خپلو غیبو باندې څوک نه خبروي پرته له هغه استازي نه چې هغه یې د غیبو د څه علم ورکولو لپاره غوره کړی وي نو د هغه مخکې او شاته هغه ساتونکی څارونکی ټاکي تر څو چې هغه وپوهیږي چې هغوی د خپل پروردګار پیغامونه ورسول او هغه د هغو ټول چاپېریال احاطه کړی دی او هر یو شی یې په شمار شمېرلی ایښی دی.